السلام علیکم ګران دوستانو، الله تعالی دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. زه یم رفیع عبدالله یو ځل بیا تاسو ته د یوې نوې او د یوې ډېرې خوندورې ویډیو ته حاضر شوی یم. دوستانو نننۍ ویډیو زموږ د کین ماسټر د کورس لومړۍ ویډیو ده. په دغه ویډیو کې موږ دوستانو تاسو دا دروښیو تاسو څنګه کولی شئ په کین ماسټر کې خپلې ویډیوګانې ایډیټ کړئ. نو راځئ دوستانو چې په دغه ویډیو باندې شروع کوو. مخکې دغه ویډیو شروع کېدو څخه که چېرې تاسو روز زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، دغه ویډیو مو خامخا د نورو تن سره هم شریکه کړئ. نو دوستانو لومړی به تاسو کین ماسټر انسټال کړئ. که چېرې تاسو سره کین ماسټر نه وي تاسو کولی شئ په پلی سټور ته ورشئ، په سرچ کې ورته ولیکئ چې کین ماسټر، نو تاسو به هغه له پلی سټور څخه انسټال کړئ. کله مو چې کین ماسټر انسټال کړو نو تاسو به لومړی داسې د کین ماسټر چې کله مو خلاص کړو صفحه به راځي. ګورئ دلته دوستانو چې دغه کومې ویډیو تاسو ته ښکاري زه خپله د یوټیوب ویډیوګانې ټولې په کین ماسټر کې جوړوم. بیا تاسو لکه څنګه چې دغه ویډیو هم ګورئ ما په کین ماسټر کې ایډیټ کړې ده. نو چې کله تاسو کین ماسټر خلاص کړو نو تاسو به بیا په دې اپشن باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړو بیا تاسو دا صفحه خلاصه انتخاب کړئ. چې کله مو صفحه انتخاب کړله بیا به تاسو راشئ په لومړی ګورئ دوستانو په نننۍ ویډیو کې د یو ورور غوښتنه ده چې هغسې ویډیوګانې څنګه جوړولی شو. نو تاسو به لومړی په میډیا باندې به کلیک وکړئ چې تاسو لکه څنګه چې ځینې ګورئ ویډیو وي په هغه ویډیو کې بیا لیکنه راځي چې څه شی هغه سندره وي نو هغه سندره ورسره لیکل کېږي. نو دغسې موږ څنګه کولی شو؟ نو تاسو به راشئ په میډیا باندې به کلیک کړئ او هغه ویډیو به راواخلئ. ګورئ زه راځم لومړی هغه ویډیو راخلم. ګور دوستانو دغه ویډیو ما راواخیستله. تاسو لکه څنګه چې زه به دغه ویډیو له دې څخه راواخلم. ګورئ هلته پروسس پرې روان شو، ویډیو به اوس کمپلیټ کېږي. چې کله ویډیو تاسو کمپلیټ شوله بیا به راشئ په ټیک باندې کلیک وکړئ. ګورئ دغه ویډیو ده دوستانو چې وړه ویډیو ده 14 سیکنډه دی. دلته دغه څه شی چې دغه ویډیو کې وایي زه غواړم چې دا دلته اوس لیکنه وکړم. زه راځم دا د ویډیو روټیټ یې چې دی دا بدلوم. ګورئ دوستانو دلته ما د ویډیو داسې تاسو هم کولی شئ چې دا بدل کړئ ورته او دې چې کوم دا بدل کړئ بیا په ټیک باندې کلیک وکړئ نو دا به تاسو سره بدل شي. ګورئ زه راځم یو ځل ویډیو پلی کوم. مرګه قصه مې ختموه ستړی یم، مرګه قصه مې ختموه ستړی یم، ژوند چې نوره تسلي رانه کړې، ربه که دغسې د غم ډکه وي، ربه چې بله زندګي رانه کړې. ګورئ دوستانو کله چې تاسو ویډیو اوس دغه چې څه شی وزه وایم همدا اوس ګورئ دلته ورسره لیکم. دلته به راشئ تاسو ګورئ لومړی چې څه شی وایي دا واورئ تاسو. ګورئ مرګه قصه مې ختموه ستړی یم. ګورئ بېرته به ویډیو شاته کړئ. دلته به راشئ په لیر باندې به کلیک وکړئ او تاسو به راشئ ټکسټ به ور انتخاب کړئ. دلته به تاسو ورته ولیکئ. ګورئ هلته وایي چې مرګه قصه مې ختموه ستړی یم. دلته به تاسو راشئ همدا به ورته ولیکئ. ګورئ زه ورته لیکم مرګه کیسه مې ختموه ستړی یم. ګورئ دغه ما ورسره ولیکل. زه راځم دغه منځ کې چې کوم مرګه کیسه مې ختموه او دا چې کله مو ولیکلو بیا به راشئ په اوکې باندې به کلیک وکړئ. چې کله مو اوکې باندې کلیک کړو دا به راشئ تاسو سره کوم سټایل ګورئ غټولی وړی کړی هم شی راشئ دلته یې راولئ. چې کله مو دلته دا جوړ کړو بیا راځئ دې تاسو رنګ هم ورکولی شئ. ګورئ دغلته چې کوم اپشن تاسو ته ښکاري په دې باندې کلیک وکړئ او په دې کې تاسو ورته شین رنګ ورکوئ، سور سپین هر یې ورکولی شئ. ما سور رنګ ورکړو. ګورئ چې دا رنګ مې ورکړو. تاسو دغه رنګ ته دغه خط ته بیکګراونډ هم ورکولی شئ. ګورئ لاندې تاسو ډېر سټایلونه دي. ګورئ بیکګراونډ کلر تاسو بیکګراونډ ته کلر ورکړئ. ګورئ دا د خط بیکګراونډ شو. بیکګراونډ چې هغه کلر هم چینجولی شئ. تاسو په دې دلته په دې کلر باندې کلیک وکړئ. دلته راشئ ګورئ زه شین بیکګراونډ ورکوم او دا دې څخه اوکې کړئ. ګورئ چې بیکګراونډ اوس تاسو سره شین شو. غواړئ بیکګراونډ بېرته له منځه یوسئ بېرته راشئ دا ټرن آف کړئ او بېرته راشئ دا د خط کوم رنګ چې دا هم بدلولی شي. دې څخه د زه راځئ تاسو سپین ور انتخاب کړو دا اوکې کړئ. ګورئ دا اوس چې هغه کوم سټایل موږ ورکړو هغه چې کلیر شو. اوس تاسو بیا راشئ دلته په دا د سره قوم راشي ان انیمیشن په دې باندې کلیک وکړئ. دا د لومړی کې چې دا خط راځي دا د په کوم شکل سره راشي. ګورئ هر یو انتخابولی دلته راشئ او انتخابوی ورته ویې ګورئ ستاسو کوم سټایل خوښ شو همغه ورته سلیکټ کړئ او بیا تاسو په ټیک باندې کلیک وکړئ. ګورئ
ګورې کنورټ ډراپ ګورې زه دا ما د ډراپ انتخاب کړو دلته لاندې د ډراپ چې کوم دا د څه رقم ډراپ چې دا د فاسټ یا سلو تاسو هر ورته انتخابولی شئ نو د ګورې ما لږ ذره سلو ورته سلیکټ کړو بیا د دې څخه وروسته تاسو په ټیک باندې کلیک وکړئ دا به تاسو سره ټیک مارک چې ګورې اوس راځم دا یو ځل پلی کوم مرګه قصه مې ختموه ستړی یم دلته ګورئ ما ورسره لیکلي مرګه قصه مې ختموه ستړی یم دا هم ما ویلي ګورئ دلته راشي تاسو بیا هم ورسره کولی شئ چې ستړی یم دا هم ولیکئ ګورئ قصه مې ختموه ستړی یم مرګه قصه مې ختموه ستړی دلته راشي دا سټاپ کې بیا لږ ویډیو شاته کې دلته راشي بیا ورسره دغه ځای کې بیا لیر باندې کلیک وکړئ دلته په ټیکسټ باندې کلیک وکړئ ورته ولیکئ دلته ورته بیا ولیکئ چې ستړی یم ستړی یم او دا راشي دلته ورته ګورئ دلته هم راوصلی شي دلته هم هر ځای کې ستاسو خوښه وي هملته یې راولئ ګورئ ما دلته دا ستړی یم را مې وسو دلته دې ته مې دا کلر هم چینج کړو چې کله مې کلر چینج کړو انیمیشن ته راشي دی دا دې په کوم شکل سره راشي ډراپ سره دې راشي ګورئ دا داسې راشي شل ډاون دې راشي ما سکیل اپ کو او دې څخه وروسته ما دا زه ټیک کوم ګورئ اوس چې بیا زه پلی کوم مرګه قصه مې ختموه ستړی یم مرګه قصه مې ختموه ستړی یم ژوند چې نوره تسلي رانه کړې ګورئ ژوند چې نوره تسلي رانه کړې بیا راشي ټیکس ور انتخاب کړئ چې کله مو ټیکس انتخاب کړو بیا راشي تاسو هلته وایي چې ژوند چې نوره تسلي رانه کړي دلته ولیکئ ژوند چې نوره تسلي رانه کړي ژوند چې نوره تسلي رانه کړي ژوند چې نوره تسلي رانه کړي تسلي رانه کړي چې کله مو دا ولیکو بیا تاسو دا اوکې کړئ چې کله مو اوکې کړو بیا راشي دې ته هم داسې غټوئ وړکې کولی شي هم شي بیا چې کله مو دا داسې ولیکړو بیا راشي دې ته هم تاسو سټایل ورکولی شي زه راځم دې ته دا ځل دا رنګ مې ورته انتخاب کړو دلته راځم دې ته دا ځل تاسو دې ته سټایل هم ورکولی شي ګورئ که دا سټایل کې تاسو غواړئ یا لاندې هم دلته ګورئ اوورلی انیمیشن هم شته دا تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا څه رقم کې ګورئ داسې هم راځي چې کله دا خط دی هلته وي دا په کوم شکل باندې دی سکرین باندې پاتې شي ګورئ رین د ګوتمې په شکل فلوټینګ دا داسې خوځېږي دا دې هم داسې خوځېږي نو زه غواړم دا داسې شي نو دلته چې تاسو راشئ په ټیک باندې بیا کلیک وکړئ چې کله مو بیا ټیک کړو دې څخه وروسته بیا تاسو راشئ یو ځل بیا اپلای کړئ د چې نوره تسلي رانه کړې ربه که دغسې د غم ډکه وي ربه چې بله ځي ګور دا مې لږ وړکی کړو ژوند چې نوره تسلي رانه کړې ربه که ګورئ ښه دغلته ټیکس تاسو وړکی کولی هم شي ګورئ دلته دې څخه غټولی وړکی کولی هم شي زه راځم دې څخه وروسته دا مې کلیک کړم ربه که دغسې د غم او اوس دلته ورسره ولیکئ ربه که دغسې د غم ډکه وي ربه که دغسې د غم ډکه وي غم ډکه وي او دې څخه مې کې کړو او بیا راځم دې ته لږ دا سایز یې ورته غټوم او چې کله مو سایز ورته غټ کړو بیا راشي دې ته کلر هم ورکولی شي چې تاسو د خپلې خوښې کلر ورته انتخاب کړئ چې کله مو کلر انتخاب کړو بیا تاسو دا ټیک کړئ چې ما اوس دا سپین رنګ دی همدا مې خوښ شو همدا مې ورته انتخابوم دې وروسته تاسو کولی شئ چې دې ته بیکګراونډ ورته ورکړئ چې کله مو بیکګراونډ ورکړو نو دغه سټایل او د دې سټایل هم ورته کولی شئ انیمیشن ته راشئ دلته تاسو یو سټایل ورته زه هم دا دې ګورئ لیټر بای لیټر ټکي په ټکي دی ولیک شو دا دې څخه اوکې کړئ زه راځم د دغې دا لږ وړکی مې کړو دا هم دې خواته او دا مې اوکې کړو ګورئ یو ځل بیا اپلای کوم ژوند چې نوره تسلي رانه کړې ربه که دغسې د غم ډکه وي ربه چې بله ځي ګورئ دلته وایي چې ربه که دغسې د غم ډکه وي دا لږ بهتره دې خواته کړم چې برابر شي ربه که دغسې د غم ډکه وي ربه چې بله زندګي رانه کړې ربه که دغسې د غم ډکه وي ربه چې بله زندګي رانه کړې ربه چې بله زندګي رانه کړې بله زندګي رانه کړې زندګي رانه کړې او دا بیا هم دلته راغلم دې سایز مې غټ کړو ربه چې بله زندګي رانه کړې
او بیا مې دا د دې څخه وروسته دې ته کلر هم ورکوم. دا کلر مو انتخاب کړو. انیمیشن ته راځم. په انیمیشن کې چې کله مو انیمیشن ته راغلی بیا راشئ دلته تاسو یو سټایل ورته انتخاب کړئ. ګورئ ما داسې سټایل ورته انتخاب کړو. چې کله مو سټایل انتخاب کړو دې ته راځم یو بیکګراوند هم انتخابوم. بیکګراوند ته نه انتخابوم او بیا چې کله مو بیکګراوند تاسو ورته خوښ کله مو خوښه ده بیکګراوند انتخابوئ یا نه. ګورئ دلته راځئ دغه ځای کې ګورئ ګلوی لیکلی آوټلاین یې لیکلی دی شاډو یې لیکلی. تاسو راځئ دا هم ورته ورکولی شئ. ګورئ چې هر ورته اضافه کوئ هماغه ورته اضافه کړئ او بیا ټیک کړئ. ګورئ زه راځم یو ځل ویډیو د سر څخه پلی کوم. مرګه قصه مې ختموه ستړی یم مرګه قصه مې ختموه ستړی یم ژوند ده چې نوره تسلي رانه کړې ربه که دغسې د غم ډکه وي ربه چې بله زندګي رانه کړې. تاسو کته چې ډېر یو ښایسته ویډیو جوړه شوله تاسو هم کولی شئ چې دغسې خپله ویډیوګانې جوړې کړئ. یا ګورئ مرګه قصه مې ختموه ستړی یم مرګه قصه مې ختموه ستړی یم ژوند ده چې نوره تسلي رانه کړې ربه که دغسې د غم ډکه وي ربه چې بله زندګي رانه کړې. چې کله مو ویډیو جوړه کړله غواړئ دا تاسو ځان سره په ګیلري کې سیف کړئ نو تاسو کولی شئ چې راشئ په دلته په دې اپشن باندې شیر اپشن باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړو نو دلته راشئ تاسو دلته د ویډیو سایز انتخابولی شئ. ګورئ HD کې دې وي SD کې دې وي تاسو کیدای شي ستاسو موبایل کې لا دې څخه هم زیات سایز وي. تاسو کولی شئ چې هر څه انتخاب کړئ او دې څخه تاسو دا هم زیاتولی وړاندې کولی شئ. چې کله مو دا انتخاب کړو بیا وروسته دې څخه راشئ تاسو یو ځل په ایکسپورټ اپشن باندې کلیک وکړئ. چې کله په ایکسپورټ اپشن باندې کلیک کړو دا به تاسو سره په ګیلري کې سیف شي. لږ صبر ورته وکړئ دا ویډیو به اوس ګیلري ته لاړه شي. دا د موږ سره ایکسپورټ وشو. اوس راځو یو ځل د خپل موبایل ګیلري ته او تاسو دا یو ځل هلته چک کولی شئ. ګورئ دلته راشئ ایکسپورټ وګورئ دلته وګورئ یو نوی ویډیو راغلی ایکسپورټ باندې مې کلیک وکړو او دلته راشئ یو ځل تاسو دا ویډیو پلی کړئ. مرګه قصه مې ختموه ستړی یم مرګه قصه مې ختموه ستړی یم ژوند ده چې نوره تسلي رانه کړې ربه که دغسې د غم ډکه وي ربه چې بله زندګي رانه کړې. دغه دوستان تاسو کولی شئ چې خپلې ویډیوګانې په ډېر ښه طریقې سره ایډیټ کړئ.